السلام علیکم ګرانو کتونکو لیدونکو خوږو مسافرو دا دیرشتمه روژه مبارک شه او الله دې ټولو په ژوندون باندې بیا راولي په صورت د الله روغ ساتي او ټول مسافر دې الله په وطن کې ګرانو کتونکو دا درېمه ویډیو مې دغه کلاغه د مانځه ټیم کې رانه ورانه شوه لږه خو دا راشته تخیمه اما جمع شوې ده لس منټه ټیم وشو د جامې مال راشه دوه درې منټه ویډیو له نوره وکړمه